إياك نعبد وإياك نستعين الله من خاص تا عبادت کو د بل چا نکو وإياك نستعين او الله من خاص تا نه امداد غواړو په هر حالت کې د بل چا نه نو دا فائدہ د تخصیص او د حصر دا دی مفعول به دی تقدیم پیدا کړه چې نعبدك ولا نعبد غيرك نو د نعبدو کا په ځای باندې شو اياک نعبدو مفعول به مقدم شو او د معنی قاعده هم دادا التقدیم ما حقه التاخير يفيد الحصر والاختصاص د کم سیز حق چې دای چې رستو یې ذکر شي یعنی نعبدو کا او تا اياک وی مفعول به دی مقدم کو نو دا حصر او اختصاص پیدا کی اوسو د حصر او د اختصاص په باره کې دا قاعده ده چې حصر او اختصاص دیکھے دواړه جانب موجودی او دواړه نسبتا نسبت او اثبات نفی او اثبات دا دواړه نسبتونه پکې موجودی نسبت د نفی او نسبت د اثبات یعنی ایاک نعبدو د اثبات نسبت بداسی الله مون خاص تا عبادت کو نو د نفی بداسی چې د الله ستانه بغیر مون د بل چا عبادت نکو و ایاک نستعین کے با نسبت د اثبات داسی چې الله مون خاص تا نه امداد غواړو نسبت د نفی بداسی چې الله مون د بل چا نه امداد نه غواړو دا د حصر دا فائدہ وکړه مفعول به مقدم کولو اوسو د دمرا خیستا او د دومره مربوط او د بلاغت نه ډک کلام چې استعانت د غیر الله یې نفی کو بیا هم شیخ الحدیث مولانا حمدالله جان صاحب ډاګی بابا جی د هغه شرک بیا هم هغه ته دعوت ورکوي چې د شرک لاره دلته کولاو کا خو هغه بیا هم خپله خبره کوي البصائر لمنکر التوسل باهل المقابر دا د هغې کتاب شریف دی اغی کیوئی یا احمد ابن علوان رد الی ضالتی رد علی ضالتی و الا لاخرجتک من دیوان الاولیاء وی اے احمد ابن علوان زما رکشوی سیز ما ترا پیدا کا کدا سی دی انکو نو لاخرجتک من دیوان الاولیاء زبدی دا اولیاء و دا رجسٹر او داغی دا دفتر نا بالکل بند کم او ختم بدی کمو بلی باسم دخدے بندہ دا امداد غختل دا د الله رب العالمین نه خاصه و دا تا اولیاء ته ورکړه شرک نور توری یا سپینی د غرنګي البصائر کې چې تصرفات الاموات فی الدنیا مسله ذکر کی ام ناشنا انداز کی اغوی قد تواتر عن کثیر من الاولیاء انهم ينصرون اولیاءهم ويدمرون اعداءهم دا قبرونو والا دا د خپل عاشقانو د خپل مریدانو دا اولیاء کرام د خپل دوستانو دفاع کی داغي امداد کی و یدمرون اعداءهم او دشمنان هلاک کی نو چې دا کارونه مړی کی نو نور شرک ستوي دا غرن کلوي ان للاولیاء بعد الوفات مددا روحانيا روحانی امداد اولیاء پس د وفات کی دا د اياک نعبد و اياک نستعين خلاف عقائد دي کلوی یا محمد بطریق الاستعانت جائز کلوی من یستمد فی حیاته یستمد بعد مماته او د سماع موتا باس چی شروع کی نو د مړو د اوریدو باره کې البصائر کې ڈاگے بابا جی وی سماعهم اشد من سماع الاحیا مړی د ژوندونم خاوري دا د قران خلاف عقائد دی پدې امت کې دا رایج دی دې ته خلق دیوبندیت هم وای دې ته خلق حنفیت هم وای دې ته خلق اهل سنت هم وای حالن کې البصائر وګورا دې ټول خدمت د مسلک بریلویت ته پاره شوی دی د اهل سنت او د دیوبندیت جړې کټ کېدل او بریلویت مضبوطی دون علاوه دې کې هیڅ هم نشتا پکار داد چې مسلمان په قران باندې عقیده وتلی الله رب العالمین ته مونږ وایو ایاک نعبدو
الله مون خاص تا عبادت کو نو چې عبادت خاص د الله کې و ایاک نستعين امداد خاص د الله نه غواړي نو بیا د دې عبارت سره معنی چې من یستمد فی حیاته یستمد بعد مماته بیا د دې عبارت سره معنی چې ان للاولیاء بعد الوفات مددا روحانیا بیا د دې عبارت سره معنی چې وقد تواتر عن کثیر من الاولیاء انهم ينصرون اولیاءهم ويدمرون اعداءهم په قرآن تمسک پکار دے د قرآن مقابله کې دا عبارات د شرکی نظریات دی او کفری نظریات دی مسلمان له پکار دادی چې په قرآن باندې عمل وکي اهدنا الصراط المستقیم الله کله کې مونږه په لار نه روان دي اوس دې زنه تعلیم او دعا ذکر کی او دا الله رب العالمین نه مونږ دعا غواړو چې الله مونږ په نیغ لار باندې کلک کے اور روان مو پہ وسات